بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو زده کوونکو ټول ستړي مې خدای دې وکړي چې روغ او جوړ یاستی او په ډیره مینه او شوق سره مو خپله کورنۍ دنده سرته رسولې وي ټولو ښه ډیر ښه تاسو ټولو کورنۍ دنده هم سرته رسولې ده همداسې په ټولو چارو کې تاسو فعاله اوسئ او بالخصوص درسونو ته مو ډیر پام ونیسئ چې درسونه په ډیر علاقه او شوق سره ووایئ چې راتلونکی مو ډیره روښانه وي اوس راځو موږ تاسو په نننی درس تاسو پوهیږئ چې نننی درس مو څه شی دی ډیر ښه تاسو ټولو تیر درس زده ده ځکه نننی درس عنوان تاسو ته هم معلوم ده چې نننی لوست مو چی ده هغه متقابل صفتونه یا چه شی دی هغه علمی اصطلاحی الیلز صحیح ده متقابل صفتونه یا الیلز چې ورته وایو متقابل صفتونه یا الیلز راځو الیل چه شی ته وایي ده دوه متقابل صفتونه دي چه شی دی دوه متقابل صفتونه دي موږ او تاسو تیرو درسونو کې ویلي دي اوس تاسو په الیل باندې ښه پوهیږئ صرف دا اصطلاح تاسو ته نه ویله الیلز دوه متقابل صفتونه دي موږ تاسو په تیر درسونو کې هم ویلي وو چې موږ د یو مشنګ رنګ ویلي دا د مشنګ رنګ دا څه شی ده یو صفت ده هغه که شین وي او که ژیړ وي موږ تاسو وایي شین صحیح ده دا شین دا شین رنګ چې وایو صحیح ده دا شین رنګ او ژیړ څه شی ژیړ دا رنګ صحیح ده دا ژیړ رنګ دا دواړه څه شی دي دا متقابل صفتونه دا یو صفت ده دا بل صفت ده خودواره چی شدی؟ یو جوره علیل متقابل علیل چه من گورتا وی؟ پس دا یو صفت لیک دون کی دو دی ولی دا یو صفت لپاره چه یو صفت لیک دون کی گی که دواره سر یو زشی اگه یو صفت راه کاره کی گی من گو تاسی وسوی چه دا حلیل سره کله چې دغه دواړه رنګونه سره یو ځای شي صحیح ده دا دواړه رنګونه سره یو ځای شي څه شی کیږي یو ځای شي صحیح ده کله چې دا یو ځای شي نو د دې د یو ځای والي څخه څه شی منځته راځي د دې دواړو رنګونو څخه یو شین رنګ ده او بل ژیړ رنګ ده نو کله چې یو ځای شي نو په اول کې به دغه د دې دواړو څخه چې هغه نسل منځته راځي څه شی نسل منځته راځي د دې دواړو څخه به یو راهکار شي څه شی به شي یو صفت به څه شی شي یو صفت به راهکار شي یو صفت به راهکار شي څه شی شي یو صفت به بدی کې ښکار شي دغه یو صفت چې راهکاره شو نو دا ګورئ دغه صفت کې به دغه ژیړ رنګ په ټولو نسل کې به ژیړ رنګ په راهکاره شي صحیح ده ولې دغه د دې جین څه شی ده په دې باندې قوي شو څنګه دا راهکاره شو او دا پټ پات شو نو دوه دواړه کې څه شی کېږي یو جوړه علیل کېدلی شي د یو صفت لپاره اوس راځو دوهمې خبرې ته دومه خبره دا ده چې کچیر منګه وای دا خو یو وای کچیر تاسو ګرانو زده کوونکو زه تاسو نه یو پښتنه وکم چې دغه شین صحیح دغه شین او صاف صحیح دا یو جوړه علیل کیدای شي نه هیڅ کله ولی ځکه دا بیل صفت ده دا بیل صفت ده شین بیل صفت ده او صاف بیل صفت ده صحیح ده دواړه هیڅ کله یو د بل علیل جوړېدلی نه شي ولې دلته مو وویلې چې دا د ده حلیل شو یعنی شین د ژیړ حلیل شو او شین صحیح ده دغه ژیړ بیا دا ژیړ د شین علیل جوړېدلی شي خو دلته داسې نه ده چې دا شین راشي د صاف حلیل جوړ شي او صاف لاړ شي د شین علیل جوړ شي دا هیڅ کله نه شي کېدلی ځکه چې دغه صفت بیل شو او دا صفت بیل شو ولی د سره کولای شو چې مثلا مونږ وایو چې د د سره غونجه او غونجه صحیح ده غونجه کولای شو چې وایو چې دا غونجه د دغه یو علیل جوړېدلی شي او د سره هغه ژیړ علیل جوړېدلی دا هیڅ کله نشي کېدلی چې صاف د شین علیل شي او شین د صاف علیل شي ځکه دواړه متفاوته صفتونه دي او هیڅ کله دا دواړه په یو څه شي کې دغه دواړه البته مونږ کوو په دواړه په یو دانه کې نه راځي په یو دانه کې نه راځي ظاهريږي تاسو کله لیدل چې یو دانه شنه هوي هم زیړ وي نو هیڅ کله نه ویني تاسو که ویني دانه د نخوت ویني یا دال ویني ګوري ټولې ژیړې دي یا مې ویني هغه شنې دي نو څه شي دي هیڅ کله دواړه په یو رنګ کې نه لیدل کېږي دا حلیل وو اوس راځو دوهمې برخه ته چې دا دوه څه شي ده راځو
دا په دې علي باندې ټول پوه شو یا ډیر ښه پوه شي. اوس راشو دوهم موضوع ته چې دا دوهم موضوع څه شي. دا دوهم موضوع موږ وي جینوټایپ پینوټایپ جینوټایپ او فینوټایپ. جینوټایپ صحیح ده. جینوټایپ د دوهم وي چې دا فینوټایپ دا یو اصطلاح علمي دی بل اصطلاح علمي چه شده؟ پینو تایف وایو منگا پینو تایف سایشو پینو تایفز دا دو همه علمی اصطلاح دا دا دی جینوتایپ او فینوتایپ اصطلاحگانی علمی اصطلاحگانی دی دا منگو تاسو تا د بیولوژي په برخه کې ډیره مخې ته راځي او د دې سره آشنایي هم ښه ده چې تاسو ټول د دې دوو اصطلاحو سره آشنا اوسئ. جینوټایپ او فینوټایپ دلته به تاسې تا په پښتو کې هم ولیکم صحیح. جینوټایپ فینوټایپ صحیح ده. جینوټایپ او فینوټایپ دا باندې دا چه شی جینوټایپ او فینوټایپ باندې اوس تاسو دغه اصطلاحګانې ډېرې کارول کېږي په څه شي کې په بیولوژي کې یا په ژنیټیک کې. نو دې سره تاسو ښه آشنایي پیدا کړئ. او دغه جینوټایپ خپله څه شی ده؟ جینوټایپ دا جینوټایپ چې موږ او تاسو وایي دا د ارثي عواملو مجموعه عواملو څه شی ده؟ مجموعه ده چې په یو وګړي کې شتون لري. که چېرته دا څه شی وي یو شانته وي نو هغه اولاد یې څه شی راځي؟ مشابه راځي. چه راځي؟ مشابه راځي. او که چېرې موږ او تاسو وایي چې د جینوټایپ تعریف باندې پوه شوئ څه شي ته وایي جینوټایپ؟ دا جینوټایپ څه شي ته وایي؟ د ارثي عواملو مجموعې ته یې وایي چې په یو وګړي کې شتون لري. او دغه په یو وګړي کې چې شتون لري که چېرې مشابه که چېرته دغه څه شی وي یو شانته وي نو مشابه اولاد منځته راځي. او فینوټایپ څه شی ده؟ فینوټایپ اصطلاح ته لیکل شوې. فینوټایپ موږ یو تاسې قافیه چهره دغه رنګ یو بل ته چې ګورو دغه د دې څه شی ده؟ ښکارېدونکې ده چې ظاهر یې ګوري موږ هغه ظاهر ورته ګورو نو دی فینوټایپ شو. یو جینوټایپ شو او بل فینوټایپ شو. دا جینونه څه شی دي؟ دا جینونه په حقیقت کې چه دي؟ داسې به جینونه په حقیقت کې څه شی دي؟ دا په قطار شکل سره موقعیت لري. په قطار شکل سره داسې موقعیت لري یا په ترتیب سره صحیح ده؟ اوس راځو دغه جینوټایپ دی. جینوټایپ ته راځو. څه شی ته راځو؟ جینوټایپ ته چې دغه یو صفت وایي کنه دا غټ ا دا غټ ا دا څه شی دي؟ مشابه. څه شی دي؟ مشابه دي. څه شی دي؟ د یو صفت لپاره مشابه علیلونه چې ورته وایي هغه دغه دي. دا په ترتیب سره قرار لري. یا موږ وایي چې ا غټ ا وړوکی دا د یو صفت لپاره غیر مشابه صحیح ده؟ غیر مشابه ده. دا یو صفت ده دا بل صفت ده. ولی دا دواړه یو مشابه دي یو صفت لپاره. که چیرته موږ توروالی ونیسو نو هغه توروالی ا غټ ده. ولی دلته که چیرته یو تور ونیسو یو سپین نو دواړه د یو صفت نه متفاوته شو صحیح شو؟ هغه مشابه شته. جینوټایپ په داخلي موږ او تاسې څه شی ویلې؟ ارثي عواملو له مجموعې څخه ده. ارسی عوامل هغه په داخل کې موږ او تاسې په سترګو نه وینو صحیح ده. ولې موږ او تاسې فینوټایپ ظاهرا وینو څه شی وینو؟ ولا احمد قد ډېر جګ ده صحیح دا د دې څه شو فینوټایپ یې موږ ولیده صحیح ده. ظاهر یې موږ ولیده د محمود قد څه شی ده؟ ډېر جګ ده صحیح ده. دا د هغه فینوټایپ موږ ته راښیي صحیح فینوټایپ. ولې جینوټایپ شتون لري؟ چېرته؟ په یو وګړي کې شتون لري. هغه جینوټایپونه دا که مشابه وي او که غیر مشابه وي دا شتون لري. که چیرې موږ او تاسو د یو هندي دې کې یو مثال هم ورکړی دی یو مثال یې داسې ورکړی چې یو هندي خوږ صحیح یو هندي خوږ
چې د هغه صفاتونه څنګه ورکړي دي. د هغه صفاتونه مثلا داسې چې موږ وایو د دغه صفاتونه که چیرې یو اندي خوږ څه شی وي؟ تور وي. صحیح ده؟ تور وي. نو موږ تاسې د ده هغه توروالی ولیدی، څه شی مو ولیدی؟ فینوټایپ یې مو ولیدی. ولې د ده په جینوټایپ کې سپینوالی هم شتون لري؟ څه شی لري؟ سپینوالی هم شتون لري، خو هغه ظاهر نه شو، یا موږ ظاهر ونه لیده. څه شی ظاهر ونه لیده؟ ولې په جینوټایپ کې شتون لري. نو دا د دغه اندي خرس په هکله باندې هم څه شی و؟ هغه مثال چې تاسو ته دې کتاب کې درکړی و، دا هم تاسې هغه ظاهر ولیده. اوس راځو د پونیت په هکله باندې چې پونیت څه ویلی دی. دې دوستانو باندې پوه شو، راځو د پونیت په هکله باندې چې پونیت څه وایي. دا هم د پونیت مربع یا د جنیټیکي ضرب څه شی ده؟ د جنیټیکي ضرب جدول، د جنیټیکي د پونیت مربع، د پونیت صحیح ده، د پونیت مربع یا موږ او تاسې وایي صحیح ده جنیټیکي یا وایي د جنیټیکي ضرب جدول، د جنیټیکي ضرب جدول دا. اوس راځو د دې په هکله باندې تاسو ته چې دغه د پونیت مربع جدول څنګه کشف شو، چا کشف کړ، څه وخت یې کشف کړ، د دې په هکله باندې تاسو ته یا څو خبرې کوو. دغه جنیټیکي ضرب جدول چې دی، دا د یو عالم په وسیله باندې چې په کال 1905 میلادي کې څه شي کې 1905 میلادي کال کې څه شو؟ کشف شو. د چا لخوا نه کشف شو؟ دغه جنیټیکي څه شی؟ جدول د پونیت په وسیله باندې. څه شی پونیت؟ دا د پونیت په وسیله باندې څه شی شو؟ کشف شو. کله چې دا پونیت کشف کړ، نو د دغه حاصلاتو چې کله دوه تزویجه به سرته رسېدل، کله به چې په دغه مرباګانو کې یا د دغه جدول په مرباګانو کې واچول، هغه لاسته راوړنې چې هغه نتیجه یې موږ او تاسو د دغه مربع کې چې کومه ضرب موږ وهو، هغه نسل چې موږ ته لاسته راځي په دې مرباګانو کې، هغه ډېر په ساده شکل سره لاسته راځي. دغه د پونیت جدول چې کله کشف شو، د خپل اندنده په نوم ونومول شو، د عالم انده پونیت نومېده. صحیح؟ د خپل دا پونیت نومېده. نو دغه انګلیسي عالم چې کله دا کشف کړ، دا لاسته ډېرې ښې لاسته راوړنې د وکړلې. چې وکړلې په دې جدول کشفولو سره، ځکه کله چې به کراس صورت ونیو، د کراس هغه نتیجه به یې موږ ته په دغه مربع کې ډېر په ساده شکل. اوس دا جدول مربع شکل چې کله لیکل کېږي، نو دا ګمیټونه چې هغه موږ تاسو چې کوم مورني او پلارني ګمیټونه وایي، صحیح ده؟ پلارني مورني ګمیټونه، صحیح ده؟ پلارني او مورني چې وایو، صحیح ده؟ مورني هغه ګمیټونه چې وایو، صحیح ده؟ ګمیټونه دغه راځي، دغه مورني ګمیټونه. خو موږ تاسو په درېیم قانون کې وویل چې د جلاوالي قانون، کله چې موږ وویل جلاوالي قانون، که چېرته دغسې تیل غټ او تی غټ وي، نو دا سره جدا کېږي، دا هم سره جدا کېږي، دا هم سره جدا کېږي. که داسې تی وړوکی او تی وړوکی وي، دا ګمیټ هم جدا کېږي، دا ګمیټ هم جدا کېږي. کله چې ووایي دغه پونیت جدول کې، نو دا یو په افقي شکل سره لیکل کېږي، یعنی یو په داسې شکل سره موږ لیکو، صحیح ده؟ دا په داسې شکل سره دا چې مربع هغه لیکل کېږي، بیا جدول بیا موږ تاسو صحیح واضح ولیکو. دا دغه تی دلته مثلا لیکل کېږي، که چیرې موږ دا سره کراسو، یا دوم نسل سره کراسو، دا خو اول نسل دی، نو دغه دوم نسل کې بیا تی غټ تی وړوکی راځي. داسې دا یو په افقي شکل لیکو، او بلې په عمودي شکل لیکو. عمودي شکل داسې، صحیح؟ داسې په عمودي شکل لیکو.
دبا دلته یو خانه بل ورکول کیږي بیا داسې په عمودی شکل لیکل کیږي دا عمودی شکل باندې داسې لیکل کیږي چې دلته به هم تیغت لیکل کیږي بیا به تی وړوکه یعنی هغه مورنی گمیتونه به یو په عمودی شکل لیکل کیږي او بل به په افقی شکل لیکل کیږي بیا به د دې په دغه مربعګانو کې به شر راځي دغه حاصله سیده دغه حاصله به بیا په چه شکل راځي په دغه جدول کې مونږ ته ښودل کیږي چې دا جدول به بیا ان شاء الله تاسو ته په راتلونکي ورځ کې د مونو هایبرید کراس په هکله کې چې دلته یو مونو هایبرید کراس به وکړو هغه به بیا په دې جدول کې تاسو ته در وښیو یا مونږ او تاسو په دغه درس کې کوم کوم الیلونه ولوستل جینوټایپ هم ولوستل فینوټایپ هم ولوستل او همدارنګه د پونټ مربع صحیح ده د پونټ په مربع په هکله باندې چې خپله پونټ څنګه کړی وو څنګه کشف کړو دا په مالدارۍ کې او په زراعت کې ډیر کارول کیږي او ډیره لاسته راوړنه ښه لري ښه زده کوونکو دغه درس مو تاسو زده کړه ښه ډیر چې تاسو زده کړه دغه راتلونکي ورځ د پاره به تاسو ټول د پونټ مربع جدول ښه په زغور سره چې ښه کوي لولې او بیا به راتلونکي ورځې ته له خیره ستاسو کورنۍ دندې وګورو او یو رګه تزویج به په همدغه پونټ څه شي کې کوئ مربع کې کوئ بیا به زه ګورمه تر راتلونکو مو الله ملشه.